السلام علیکم، زه یم عمران یوسفزی او تاسو لمه راوړی دی یو نوی پروگرام په پښتو کې چې نوم یې دی په خبر خبر. په دې پروگرام کې به موږ کوو هغه خبرونو باندې خبرې کوم چې زما او ستاسو یعنی که د اوورسیز پاکستانیانو ژوند سره تړلې خبرونه دي. په خبرونو باندې به کوو تفصیل سره تبصرې او تاسو لپاره کوو مکمل او صحیح معلومات. نو قتل مه هېروئ، ډېر ځن را روان دی. تاسو شیشه